السلام علیکم د وحدت ګرانو کتونکو نن بیا مونږ یو درکو بریکینګ نیوز لک سات مخکې د خیبر پختونخوا په ضلع سوات کې په یو گاڑی دمکا شوې ده پهغه دمکا کې څوک تی دی ولې سره ما سره موجود دی زمونږ د کرایم ریپورټر خالد الرحمن مر سره موجود دی خالد څه تفصیلات راغلي دي د سوات چې کومه نن دمکا شوې ده جی بالکل ناصر داوڑ صاحب دا لک سات مخکې د ماخام د اذان نه تقریبا نیمه ګنټه مخکې دا د تحصیل کابل یو علاقه ده چې هلته د ادریس خان چې د امن کمیټۍ چیئرمین او اوس خو امن کمیټۍ هلته ختمې شوې دي خو دا اوس هم په چیئرمین صاحب باندې مشهور و هغې دغه علاقه کې را روان و د هغې په ګاډي باندې په بارودي سرنګ سره دماکه شوې ده ریموټ کنټرول دا دماکه ده او دې دماکه کې چې کوم زمونږ مقامی کمال ته سورس دي او ملګري دي هغې سره زمونږ رابطه وشوې د هغې وینا دا ده چې ادریس خان په دې واقعې کې شهید شوی دی او هغه سره چې کوم دوه ګنرز وو یو پکې رامبیل او یو کانسټیبل توحید دی چې هغې هم په موقع باندې شهیدان شوي دي ورسره ورسره دوه کسان نور دي چې یو پکې ثناء الله دی د بل کس لا تر اوسه پورې شناخت نه دی شوی خو د ثناء الله باره کې هم دا ویلي کېږي چې دا د ادریس خان چې کومو نو هغه سره وو او د ډېر وخت نه دا هغه سره وو هغه پکې نشانه شوی دي په دې ګاډي کې 15 کسان سوارو او 15 واڼه د بدقسمتۍ سره دا ټول شهیدان شوي دي د دې واقعې چې چرته اطلاع ورسېده نو د دې نه پس ریسکیو ټیمونه هلته رسېدلي دي د پولیس نفري هلته رسېدلې ده چې په هغې کې افسران هم شامل دي دا وخت که د دغه علاقې ذکر وکړي شي نو دا چې کوم شهیدان دي د دې ډډ باډیز چې کوم دي هغه خو مقامی هسپتال ته لیږلی شوي دي خو د هغې نه پس چې کوم دی په دغه علاقه کې د شرپسندو خلاف چې کوم دی نو پولیس سرچ اینڈ سټرایک آپریشن هم شروع کړی چې تر دا دمه هغې سره چې زمونږ کومې رابطې کېږي مقامی پولیس سره لا هېڅ قسمه ګرفتاري په عمل کې نه ده راغلي خو دغلته اوس هم د پولیس سرچ آپریشن جاری دی ډیره مننه قدرمنو کتونکو لکه څنګه چې خالد وویل چې نن په دې افسوسناکه واقعه کې 15 کسان بشمول ادریس خان کم چې دی پخوانی دی امن کمیټۍ چیئرمین وو دا خو یو پځی انتهایی افسوسناک او دردونکي خبر دی خو دینا علاوه غټه خبره چې کومه په دې کې راوځي سوات هغه علاقه ده چې دا د دهشتګردونه پاکه شوې وه خو د مخکې یو میاشتې راسې په مختلفو ځایونو کې طالبانو بیا سر اوچت کړی هم دی ښکاره شوي هم دی او وقتاً فوقتاً کاروایانې هم کوي چې پکې فوجي کسان هم د دوه هفتې مخکې اغوا کړي وو پولیس ډی اس پی هم اغوا شوی وو هم په دې علاقه کې داسې ویل کېږي او دغه پروف تي ثابتوي چې او طالبان دلته یو زیات بیا راغلي دي او نه صرف دلته په سوات کې بلکې دغه خلک د سوات چې کومه لاریون وشو هغې دا ویل چې دهشتګرد دې ختم شي او دهشتګرد په دې سوات کې داسې دې دپاره ځای نشته د خلکو سره او خلک هم دا نه غواړي چې په دې علاقه باندې بیا یو جنگ راشي یو بیا پرشنې راشي فوجیانو د طالبانو ترمنځ جنگ لګیا شي او بیا په هغې جنگ کې عام اولس ځورېږي نه صرف په سوات کې بلکې دا سه حالت په دیر کې هم دي او شمالي جنوبي وزیرستان هغه خو دي د دې مرکز او دلته خیبر کې هم دوه هفته مخکې یو لاریون شوی و چې هغې د امن خبره کوله د طالبانو د راتګ وپسې خبره یې کوله چې دا دې نه شي خالد څه دې خیال دی تا څه داسې سورس یا ستاسو چې کوم د کرایم ریپورټران د پولیسو سره خبرې کوي ستا کومې داسې علاقې دي چې هغه بیا یو ځل د دې مسلې سره مخامخ شوي دي جی ناصر داوړ صاحب که مونږ ذکر وکړو دا وخت کې د خیبر پختونخوا او زمونږ چې کومې سابقه قبایلي سیمې وې چې اوس په خیبر پختونخوا کې زم شوي دي نو په هغې کې تقریبا دا ټولې حساس دي خو که مونږ وګورو لکه څنګه چې تاسو ذکر وکړو په سوات کې داسې واقعات چې دي نو هغه رونما شوي دي دا هغې نه پس که تاسو د دې نه مخکې دا اطلاعات راتلل چې په وزیرستان کې چې کوم دي نو داسې شرخوخي چې کوم دي نو هغې ځای په ځای ښکاره شوي دي او د هغې خلاف لکه څنګه چې تاسو ته پته ده تاسو د دغه علاقې سره تعلق ساتئ چې هغه خلکو د دې خلاف باقاعده احتجاج هم کړی و خو که مونږ وګورو نو زمونږ سیکیورټي ادارې چې کومې دي هغې هم ښه په تیزۍ سره د دې خلاف چې کومې دي کاروایانې جاري دي او مخکې چې کومه یو ویډیو وایرل شوې وه که تاسو کتلي د سوات نه نو د هغه ویډیو نه پس هم چې دی نو د هغه ځای مقامی پولیس او زمونږ نورې سیکیورټي ادارې چې کومې دي هغې باقاعده آپریشنز وکړل سرچ آپریشن وشو او ټوله علاقه چې کومه ده هغه هغې وویل چې دا کلیر ده او دا چې دا بالکل محفوظه ده
خو چونکی دهشتګردۍ خبره کومږو کونو دهشتګردۍ په مکمل توګه باندې ختم شوه نه ده، بلکې پدې کې لګ د دې پدې لهر کې لګ کمی راغلو، خو په دغه کمی باوجود مونږ کتلی دي چې زمونږه پولیس اهلکار، زمونږه د آرمی ځوانان چې کم دي، یا زمونږه عام چې کم شهري خلک دي، هغه وقتاً فوقتاً ټارګټ کړی شوی دي. خو اوس چې کم تاسو خبر وکړه، نو دا وخت کې وزیرستان زمونږه چې کم دی هغه د ټولو نه زیات حساس دی، او ورسره زمونږ مالاکن ریجن چې دی، نو دا دوه چې کمی علاقې دي دا حساس دي. ډیره مننه مهرباني. قدرمنو کتونکو، په خیبر پختونخوا کې یو ځل بیا د طالبانو ځای په ځای ظاهرېږي، هم ځای په ځای باندې د دې وجود هم شته. اوس بیا عام ولس نه علاوه کم چې سکیورټي ادارې دي هغه هم غیر محفوظ دي، چې کم سرکاري تنصیبات دي هغه هم غیر محفوظ دي. خو الله دې وکړي چې په دې علاقه کې امن راشي، دا خلک نو بدامنۍ نه ستړي شوي دي. او ځکه دا وجه ده چې وقتاً فوقتاً په ټوله خیبر پختونخوا په مختلفو ضلعو کې مونږ ګورو چې لاریونونه کېږي، او دا خلک امن غواړي. دی والې سره چې څومره هم اپډیټ راځي، مونږ به وحدت نیوز ډاټ ټی وی زموږ ویب سایټ دی، او مونږ به تاسو ته ښایي مونږ سره اوسئ.